ولا خبره چې لا اله الا الله ذکر دا او افضل ذکر دا دا صرف الله لپاره ذکر دا کنه. نو حافظ ابن تیمیه په دغه باب کې ډیر سخت تشدید کوي او وایي چې لپس دی الله دا مکرر کول ذکر نه ده بلکې بدعت بولي. ولې؟ دوی ذکر هغه ده چې مفید لپاره د فائدې وي. لا اله الا الله مفید لپاره د افادې د توحید د خدای پاک د وحدانیت بیان ده پکې. سبحان الله کې بیان د تقدیس د الله تعالی ده. الحمد لله کې بیان د تمجید د الله تعالی ده. الله اکبر کې بیان د لوی او عظمت د الله تعالی ده. صرف الله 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 دغه عالم ده. د عالم په تکرار کې څه پایده ده؟ نو لهذا دی وی چې دا بدعت ده. خو دا قول نهایت ضعیف ده چې ده کړی ده. ولې؟ د لا اله الا الله سبحان الله الحمد لله الله اکبر چې تا ذکر بولی مفید لپاره د پایدې بولی ایدنه پښتنه کو پایده چاته اخه چې د دغه جملو پایده الله ته رسیږي او که ذاکر ته که الله ته د مراد وي. خو الله ته خو د هیڅ عبادت هیڅ ذکر پایده نه رسیږي که زر وارې ته سبحان الله ویایې د الله تعالی په تقدیس کې د ویښته غوندې زیادت راځي که زر وارې نه یو لک وارې الله اکبر ویې د الله په لویي کې ګټه پایده خو به هلته وي چې نوې لویي ورته پیدا شي د یوې زرې غوندې لویي راځي. او که پایده ذاکر ته ښیې چې لا اله الا الله وی د ده عقده د توحید راسخه کیږي چې سبحان الله وی عقده د تنزیح راسخه کیږي د الله تعالی په شان کې ذاکر ته پایده ښیې. نو ذاکر ته پایده چې په سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اکبر په دغو اذکارو کې څومره پایدې دي هغه ټولې په لفظ د الله کې دي. ولې الله مخکې موږ تاسې د بسم الله شریفې په تشریح کې وویلې عالم ده د چا دپاره؟ هغه ذات چې مستجمع د ټولو صفاتو د کمال لره. اوس د الله لفظ یادیې دستي په دغه مسماته ذهن کې هغه ذات چې مستجمع د ټولو صفاتو د کمال لره او منزه ده د ټولو عیوبنه. الله اکبر پکې راغی که نه نغی؟ الحمدلله پکې راغله که نه؟ د سبحان الله او د لا اله الا الله معنا د توحید او د تنزیح پکې راغله که نه راغله؟ هغه چې ټولو جملو کې څومره پایدې دي ځان ته په لفظ د الله کې هغه پایدې دي ذاکر ته. او بلکې دا خبره دی څنګه کوي دومره لوی حافظ د حدیثو چې دی وایي چې لفظ د الله الله ذکر کول دا ذکر نه ده دا بدعت ده. وایي دا وایي څنګه دا خبره څنګه کوي؟ هلته خو حدیث مبارک موجود ده چې حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام لا تقوم ساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. هلته ټول محدثین لیکي چې دا الله الله لفظ چې مکرر نبی علیه السلام ذکر کو ذکر دی الله ته دغه ویر ته اشاره ده چې تر څو الله الله ذکر کوونکي وي تر هغه وخته قیامت نه راځي. هلته قرآن عظیم شان که وګورو مزید هغه موږ چې کوم کتاب لیکلی در انوارات شمسیه چې وی ګورئ خدای پاک موږ ته حکم کوي واذکر اسم ربک بکره و اصیلا واذکر اسم ربک وتبتل الیه تبتیلا. واذکر اسم ربک دی الله نوم یادوه سهار بیگا. واذکر اسم ربک وتبتل الیه تبتیلا دی الله نوم یادوه دومره یادوه چې نسیان دی ما سوا اولی راشي انقطاع کلی راشي دی مخلوق نه صرف خالق ته دی پام شي چې پانا پلا ورته ویل کیږي دومره ذکر یادوه. هغه تفسیر کې لیکیم وایي ګوره دا په ناپې لا چې راځي دا په ذکر سره راځي واذکر اسم ربک دا د الله نوم یادوه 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 چې دومره عشق په زړه کې پیدا شي چې ما سوا د الله نه د نور هر چیش محبت د زړه نه وځي. هلته حکم د چې د الله نوم یادوه ذکر د نوم د الله کوه. او تفسیر کبیر لیکي لله الاسماء الحسنا د الله خو ډیر نومونه دي خو دا الله لفظ دا حیثیت سلطان د اسماء ده لري دغه عالمی معنا حیثیت لري د مخلوق باندې په هیڅ صورت کې اطلاق نه کیږي. نو الله وی اسم د الله یادوه او په اسم کې متبادر اسم لفظ د الله ده ځکه د سلطان حیثیت لري
ځکه امام صاحب دغه ته اسم اعظم ویل ده، امام شعبی ورته اسم اعظم ویل ده، امام کسایی ورته اسم اعظم ویل ده، عارفینو ټولو تقریبا اسم اعظم ورته ویل. جمهور علما په دې دي چې دا اسم اعظم د خدای نعمت ده. نو لفظ د الله الله د حدیث نه معلوم آیات کې امر پر شوی، نو دغته بیا څنګه سړی بدعت وی چې دا ذکر د اسم د الله الله دا بدعت. څوک دا ذکر خپی په دا خوله پټه چې په پټه خوله څنګه ذکر ده؟ څوک په دغ ځایرت کوي چې تلفظ نه کوي ذکر څنګه ورته وویلی شي؟ هلته حدیث مبارک چې الله تعالی وی څوک مې چې په زړه کې یادوي زه یې په زړه کې یادوم، څوک مې چې په یو مجلس کې یادوي زه یې تر هغه نه په ښه مجلس کې یادوم. الله وی چې څوک مې په زړه کې دې حدیث ته په زړه کې یادولو کې تلفظ وي